ایمانما جیر اول خان دا ز د پریس کمیټه د پولیټیکل انتظامی دا کمیټه جوړه کړی د نرخونه د پاره د روزي موږ د پیل روزنه شوري شوی یو او په هر شي باندې نظر ساتو د سبای دا و بجو نه راڅو د مازدیګر ماخم دا و بجو پورې ډیپټی کو په نرخونه باندې غټه غوخه په 330 روپے باندې وراغ وقت پاو نیم سو روپے باندے چرگوڑے پا نرخ باندے پا کانٹا باندے وز پا بازار کی وشا خرچے کی گران یا خرچاوی مونگ تا پتن لگی کہ مونگ پا یو زکی روانو پا بل زکی گران خرچی دا مونگ لپا کار چی مونگ سر دا عوام تاوان وکی مونگ گرزو پا شایلو باندے نرخونا چی کم دی آگان شلو سیر واندی سیر واندی ٹک تاواندی مونگ د عوام نه تاون غواړو چې موږ سره عوام تاون وکړي چې کوم شی ګران وي ګوته راته پکې په شیشه وایي چې هغه داسې ګران دی خو چې بیا هلته ویر شو بیا ویایي نه چې دا شی ګران دی دا په ګوته کوي چې په چوک باندې ګوته یخې او شی ګران خرڅ کړی هغه موږ نیولی او موږ یې انتظامیه ته حواله کوو نور کار د انتظامیه دی زما نوم حاجي خان دی او نرخنامې خو دلته بلار مې په هغه کې ولیدلې په جومات باندې هغه لګېدلي وو په هغه یو باندې هم هغه نه چلیږي اوس مینه دا مستونه د پښتنه وکړله په څوکې 120 روپۍ سیر هلته یې به 120 روپۍ سیر دی کم یو شی دی که نه چې کمې دو نخنامې لګولي په هغه یو باندې هم نه کېږي و دا یې موږ نه بیا ته وباسي عوام له چې روژه تېره شي یو په دوه باندې هغه شي و داسې شی نیمبال په 100 روپۍ پاو دي 100 روپۍ پاو دي نیمبال نور شی نه چې کوم فروټ دي په هغه ګران خرڅېږي ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان